گران مینوالو دوستانو السلام علیکم دوستانو زمون دا نننی ویډیو ستاسو لپاره ډیره دلچسپ ده خو دا ګورې کتو سره تعلق ساتي لخاځه ستاسو خدمت کې درخواست دي چې دا ویډیو اخر پورې وګوره او کوم نوې ملګرو چې اوسه پورې زمون چینل نه دی سبسکرایب کړی دا زمون چونکی شوبیس چینل دی د پښتو سینما د پښتو فلم انډستری چینل دی لهدا دا غي خدمت کې درخواست دی چې چینل ضرور سبسکرایب کی او بل خبردار دوستانو چې دا ویډیو شیر هم کې لایک هم کې او خپل ملګرو ته په آل ګروپونو کې ولګي ډیره مننه ډیره شکریا نو راځو دوستانو خپل خبرې طرف ته او زمون خبردار چې په دې کال کې دا کم کال چې روان دی او لږې ورته کې ورځې پکې پاتې دي شپږ یا پنځه یا څلور په دې کال کې اداکار جهانگیر خان جانی د فلمونو نه د ټیلی فلمونو نه د سټیج ډرامو نه څومره پیسه چې کوم دی اغستې ده که چېرې هغه اندازې سره چې کوم دی حساب کتاب وکړی شي نو دې وخت کې اداکار جهانگیر خان د پښتو سینما د پښتو فلم انډسټری بلکې د پاکستان فلم انډسټری د ټولو نه مالدار ترین ایکټر دی او د ټولو نه مصروف ترین ایکټر دی او د ټولو نه زیات خلک خوښوي ځکه چې صرف په پېښور کې د جهانگیر خان جانی د پرستارانو تعداد چې کوم دی دا په لګونو کې دی دوستانو په دې کال کې اداکار جهانگیر خان جانی پنځو پښتو فلمونو کې کار وکړو پسو کې کار وکړو جی ها په پنځو فلمونو کې کار وکړو پای کې چې کوم دی سرباز فلم د زخمونو حساب غلامی نه منم خان بدوش او د مرګ لوبغاړي د جهانگیر خان په حواله باندې دی وخت دا خبره ډیره زیاته مشهوره چې دی وخت کې دی د 4 لک او د 5 لک په مینس کې یا 4 لک روپے علی یا 5 لک روپے د پښتو د یو فلم علی اوس تاسو خپل اندازه ولګوي چې جهانگیر خان جانی با د 5 پښتو فلمونو څومره پیسې اغستی د دینه علاوه ګران دوستانو جهانگیر خان جانی په دې کال کې شپږ سټیج شوګانی کړی دي او د یوې سټیج شو چې کوم دی کم از کم 2 لک او 3 لک روپے لی دغه سید په دې کال کې دوستانو یعنی دی 2022 کې جهانگیر خان جانی لس ټیلی فلمونو کې کار وکړو او د یو ټیلی فلم جهانگیر خان جانی د 80,000 نه والی تر 1.5 لک روپو پورې لی دغه سید جهانگیر خان جانی په دې روان کال 2022 کې 15 ډرامو کې خوم کار وکړو د دې نه علاوه ګرانو دوستانو را روان چې کم کال دی 2023 چې کوم فلمونه په 2023 کې ریلیز کیږي خو جهانگیر خان جانی په دې کال کې په هغه فلمونو کې لگا په شوټنګ کې سا وسه لکه پای کې یو فلم د هدایتکار عبد نسیم مایلوم را روان دي دغه سید ارشد خان فلم را روان دي اوس خو می زړګې شي د دغه را روان فلمونو چې کوم دی نو جهانگیر خان جانی اډوانس چې کوم دی د فلم سازان نه پیسې اغستې دي لخاځه کچر تاسو د حساب کتابو کې نو دی وخت جهانگیر خان جانی د پښتو سینما د ټولو نه یو داسې ایکټر دی چې د ټولو نه زیاتې پیسې د په دې کال کې چې کوم دی نو وصولې کړي دي بلکې هټ فلمونه چې کوم دی دوستانو هم ورکړي دي او په هغه هټ فلمونو کې د ټولو نه غټ فلم د چې کوم دی د هدایتکار شاهد عثمان او د فلم ساز اسدزاده چې کوم دی خانبدوش صرف په پېښور کې چې کوم دی ګرانو دوستانو په لکون روپے بزنس کړي لخاځه مونږ که حساب وکړو نو دا حساب به ډېر لرې پورې لاړ شي خو په دې کال کې جهانگیر خان جانی د فلم انډسټری نه چې څومره پیسې وصولې کړي دي د فلم سازانو نه چې څومره پیسې وصولې کړي دي دومره یو ایکټر خوم پیسې نه دي وصولې کړي لهذا دې وخت کې جهانگیر خان جانی د پښتو سینما د ټولو نه مصروف ترین اداکار او د ټولو نه زیات خلک خوښوي دوستانو ویډیو چې کوم دی سرته ورسېده خو بیا یو پیره درخواست چې مهرباني وکړئ کوم نو ملګرو چې اوسه پورې زموږ دا چینل نه دی سبسکرایب کړی تازه ترین ویډیوګانو لپاره اپډیټ تبصرو او بریکنګ نیوز لپاره زموږ د پښتو سینما د پښتو شوبیز دا چینل لازمی چې کوم دی نه سبسکرایب کړئ ډیره مننه ډیره شکریا دوستانو په کوم ځای کې چې خوشاله اوسئ الله مو ډیر ډیر خوشاله کا ډیره مننه ډیره شکریا چې تاسو دا ویډیو وکړه اجازه غواړو د الله په امان.